خدای ورو سوال کړی دی چې ای یو کس د خپلې خینې سره واده کولی شي چې کله دغه اولنۍ ښځه دا طلاق کی او د هغې عدت ختم شي نو بیا وروسته خور واده کولی شي او که نه؟ الجواب او بالکل واده کولی شي. منه په شریعت کې دا د دوه خویندې جمع کول وان تجمعو بین الاختین د دینه منه راغلی وان تجمعو بین الاختین د دینه الله منه کړې ده چې دوه خویندې به په یو نکاح کې د یو سړي په نکاح کې نه راجمع کیږي. خو که دا کس داسې وکړي چې دا یو خور طلاقه کړي نو بیا دا بله واده کولی شي ډایرک هغه چې عدت ختم کړي هله چې هغه عدت ختم کړي نو هله به بیا دی دا بله خور واده کوي. ځکه تاسې یو سوال ورته کې دی ډېر مزیدار، آیا په سړي باندې عدت تېره وشتي؟ دا ما یو پیر ذکر کړی و نشتي، مګر په دې حال کې به دې انتظار کوي. یو دویم حال هم شتي چې څلور ښځې څلور او یو پکې طلاقه کې بله کوي، نو دا پنځمه د هغه وخته پورې نه شي کولی چې څوک پورې دا طلاقې شوې عدت نه پوره شي، نو دی به هم دې عدت ته په انتظاري. په دې دو حالاتو کې دا سړی به هم په دې عدت کې څه کوي؟ انتظار به کوي. ځکه که دلته دی وایي چې زه عدت نه مخکې دا خور واده کوم، نو خو ستا په نکاح کې ده، نو چې په نکاح کې ده نو ته څنګه به دا خور راولي؟ او یو سړی د څلور ښځې دي، یو یې طلاقه کړه او عدت له نه یې پوره شي، او خو لا بیا هم د ده په نکاح کې ده، نو دوی څلور ښځې نو چې کله عدت ختم شي نو دوی بیا د بلې سره نکاح کولی شي. والله اعلم.